څومره چې هم د پی ټی آی ورکران دي نو د هغې دپاره د خوشحالۍ یو غټه خبره. بل طرف ته ملګرو جناب میاں نواز شریف صاحب باقاعده اوس مخې ته راغلی او هغه خپلې چې کومې ګیلې دي نو هغه یې شروع کړې. راځو ملګرو چې کوم د خوشحالۍ خبر دی نو هغه در سره شریک کومه چې څومره هم د پی ټی آی ورکران دي نو هغې ټولو ته ډېر ډېر زیات مبارک شي چې د پی ټی آی چې کومه پارټي ده نو د هغې باقاعده چې کوم کاغذونه دي نو هغه یې مخې ته کېښودل. چیرې پی ټی آی ته دې اجازت میلاو شي هغه دې را روان الیکشن کې باقاعده خپل چې کوم مهم دی نو هغه دې جاری وساتلی شي. دغه چې کومه د خوشحالۍ خبر دی ملګرو او د پی ټی آی چې کومه پارټي ده د هغې کاغذونه اخر ولې مخې ته کېښودلی شو د دې شاته یو څو وجوهات دي هغه وجوهات در سره شریک کومه. ویډیو د ټولو ملګرو سره شیر کړئ چې دغه د خوشحالۍ چې کوم خبر دی نو هغه ټول د پی ټی آی ورکرانو ته ورسي. اوس راځو ملګرو اولنۍ چې کوم اهم ترین خبر دی نو هغه خبر خدا دی ملګرو چې باقاعده چا جناب پرویز خټک صاحب چې کومه پارټي ده نو د هغې اعلان یې وکړو. ماشاءالله نوم یې ډېر زیات غټ دی الله دې وکړي چې دا پارټي هم دغه شانتې غټه ځکه چې ویلې کېږي دا چېرې د پی ټی آی نه ناراض چې کوم 57 کسان دي نو هغوی باقاعده د پرویز خټک سره اعلان وکړو چې یاره موږ د ده سره ورسره یو. په دې کې یو ډېر زیات غټ نوم ملګرو هغه څوک وزیر اعلی محمود خان صاحب چې کوم د کے پی کے وزیر اعلی محمود خان صاحب نو دا هم ویلې کېږي چیرې هغه ورسره هم شمولیت وکړو. نو اس یو وړوکې غوندې خبره مې ذهن ته راغله چیرې هم د دې خلکو په سر باندې موږ د یو بل سره لانجې کوو یو بل ګریوانونو ته لاس ور اچو هغه خلک نن ستا سره او سبا زما سره الان کې محمود خان صاحب له عمران خان صاحب څومره عزت ورکړو خدا خبره باقاعده چې کوم نیوز دی نو په هغې باندې راغله چیرې محمود خان صاحب د چې کوم پرویز خټک صاحب پارټي ده نو په هغې کې باقاعده اعلان وکړو او د هغه سره شمولیت اختیار کړو. خو نور هم داسې څه خبرونه راځي چې یاره دا خبره لا دروغ ده خو اوس چې کوم پین حال خبر دی نو هغه هم دقه دی چیرې محمود خان صاحب ورسره هم شامل دی. اوس راځو ملګرو ستاسو سره هغه چې کوم وجوهات دي هغه در سره شریک کومه چې په څه وجوهاتو باندې د پی ټی آی چې کومه پارټي ده د هغې چې کوم کاغذات دي نو هغه مخې ته کېښودلی شو چې یاره د پی ټی آی په پارټۍ د بینډ نه لګي. خو دا ډېر اهم پوینټونه دي ملګرو چې کوم پوینټونه زه ستاسو ته مخې ته ږدم. اولنی چې کوم اهم ترین پوینټ دی ملګرو نو هغه د آی ایم ایف وفد چې کوم پاکستان ته راغلی چې کوم پاکستان ته د آی ایم ایف وفد راغی او هغه چاله لاړی ملګرو هغه عمران خان نه لاړی او د عمران خان نه بغیر هغه چې کوم پاکستان ته قرضه میلاوېده نو هغه ورته نشوه میلاوېده چې تر څو پورې عمران خان په هغې باندې دستخطونه نه کړي. نو دغه چې کوم وفد پاکستان ته راغلی او د عمران خان سره میلاو شو نو دې یو ډېره غټه لاره اسانه کړه. څنګه ملګرو ځکه چې تاسو کتلی شئ د آی ایم ایف چې کوم شرطونه دي نو هغه خو به ته منی کړه دي ښی او که به دي ځکه چې آی ایم ایف که تاله قرضه درکوي نو خپل څه شرطونه دي په هغې باندې به یې درکوي. دویم چې کوم اهم پوینټ دی نو هغه دی د پی ډی ایم په خپل منځ کې اتفاق. څنګه چې تاسو کتلی شئ ملګرو چې د پی ډی ایم کوم اتفاق و چې کله هغوی عمران خان را غورځو نو دوی ډېر زیات په مینه محبت کې یو بل سره میلاو شو او یو اتحاد یې وکړو. د هغه اتحاد مشر څوک و؟ جناب مولانا پلی رحمان صاحب چې هغه به په منځ کې کینولی و. خو دلته که اوس وګورئ ملګرو نو د دوی چې کومه بې اتفاقي ده نو هغې لاره عمران خان ته ډېره زیاته اسانه کړه. څنګه تاسو کتلی شئ چې دوی په یو بل باندې اوس چې کوم الزامات دي او کوم اعتراضات دي نو هغې مخې ته کېښودل. که دلته وګورئ نو د پیپل پارټۍ نون لیگ د نیشنل پارټۍ هغوی باقاعده په چې کوم د کے پی کے ګورنر دی نو په هغه باندې چې کوم اعتراضات دي نو هغې ښه کولاو مخې ته راوړل. چیرې درې سیټونه د پیپل پارټۍ دي درې د نون لیگ دي او درې چې کوم دي هغه د نیشنل پارټۍ دي او دا ویلې کېږي چیرې 18 چې کوم سیټونه دي نو هغه چا ورکړي دي هغه جی وی والله ورکړي دي او باقاعده چې کوم د ګورنر دفتر دی نو د هغې نه د جی وی چې کوم دفتر دی هغه جوړ کړی دی. نو اوس کولاو د دوی چې کومه بې اتفاقي ده نو هغه مخې ته راغله. نو دا هم یو ډېر اهم پوینټ دی ځکه دا ویلې کېږي چیرې کله بې اتفاقي راشي نو په منګي کې هم اوبه وچیږي. او تاسو کتلی شئ نو نریګ والا هم ملګرو باقاعده د دې اعلان وکړو چیرې موږ د چا سره هم سیټ ایڈجسمنٹ نه کوو نو لیگ والا چاله هم چې کوم ټکټ دی نو هغه نه ورکي. د استحکام پاکستان چې کومه پارټي ده جهانګیر ترین نو د هغې حوالې سره دا راتله چې هغوی ته 29 سیټونه غوښتي خو دوی ورله غالباً چې شپږو ته تیار شوي دي خو هغه شپږو ته جهانګیر ترین نه دی تیار. نو د دې حوالې سره دا ویلې کېږي چې نون لیگ والا باقاعده اعلان وکړو چیرې موږ چا سره هم سیټ ایڈجسمنٹ نه کوو. نو دا چې کوم اتفاق دی
نو هغه بي اتفاق شو ملګرو او واځه خپل منس کیو بل ترا مخامخ شو او هغه چې کوم ګولاباری دنو هغه شروع کو نو دې هم ډیر لار اسانه کړه بل طرف ته دریم چې کوم دې ملګرو نو د یورپی یونین بیان هغه ډیر غټ اثر پرې باسو واځه پیغام او بیان د پاکستان د پاره جاری کړي دي چې اس پی پلس پوینټ چې کوم دې هغه بمنګ پاکستان له ال ورکو چیرې د پاکستان کوم سیاسي حالات دي چې دا ټیک وي سپی پلس چې کوم پوینټ دی دا پاکستان ته میلاو نشو ملګرو نو د پاکستان به 4 بلین چې کوم نقصان دی نو هغه وشي داسې سیستم وي ملګرو دا داسې سیستم وي چیرې د یورپي ممالکونو چې کوم دي دا نور ملکونه د دوی سره چې دوی کوم تجارت کوي او کوم دا لین دین دی نو د دې حوالې سره دا یو پوینټ دی نو هغه وایي چیرې موږ بدل ته سیاسي حالات ګورو که چیرې سیاسي حالات ټیک نه وو نو بیا تاسو له موږ دغه پلس پوینټ چې کوم دی دا نشو درکولی نو دغه هم لاره کولاو کړه پاکستان تحریک انصاف پارټۍ ته څلورم چې کوم پوینټ دی ملګرو نو سیاسي استحکام پاکستان کې چې کوم حالات روان دي نو سیاسي چې کوم استحکام دی نو هغه په ملک کې ټیک نه دی که دلته وګورئ ملګرو د شهباز شریف صاحب حوالې سره نو هغه چې کوم ټیوټ کړی وو نو هغه خو د چا د خوشحالولو دپاره دغه ټیوټ کړی وو خو هغه ته پته نه وه چې دغه ټیوټ به څومره نقصان پاکستان له ورکوي چې کوم ټیوټ یې کړی وو چې یاره زموږ آرمي چیف صاحب د هغه ژوند ته ډېره زیاته غټه خطره ده نو که دلته تاسو وګورئ ملګرو نو په ملک کې سیاسي چې کوم استحکام دی نو دا ډېر زیات ضروري دی که دلته پاکستان وګورئ نو څنګه چې عمران خان دا بیان ورکړی وو چېرې پاکستان کې څوک کاروبار ته جوړ نه دی هغه کوشش کوي چیرې په بهر ملک کې سیاسي چې کوم استحکام دی هغه برابر دی نو هغه خپلې پیسې په بهر ملک کې ځان له بندی او هلته کاروبار شروع کوي پاکستان کې ولې نه شروع کوي چې د دې خو هېڅ پته نه لري که بل استا په دې کاروبار باندې چا قبضه وکړه نو بس هغه چې څنګه وایي د چا زور وي نو د هغه شور وي نو د دې وجې د پاکستان نه خپل چې کوم کسان دي نو هغوی هم بهر لګیا دي او خپل کاروبارونه سیټ کوي نو دلته به پاکستان ته څوک کاروبار له راشي چې هغه کوم بهر ملکي کسان دي نو هغوی به پاکستان ته راشي ځکه ملګرو چې دلته دوی هم عجیبه غوندې کردار ادا کوي شهباز شریف صاحب ټولې دنیا ته دا پیغام ورکوي چیرې په پاکستان کې حالات دومره خراب دي چې د آرمي چیف ژوند ته هم خطره ده نو شهباز شریف صاحب چې کوم ټیوټ کړی دی نو دې هم لاره ډېره زیاته همواره کړه اوس راځو ملګرو د نواز شریف صاحب طرف ته چې هغه څه د خفګان اظهار کړی دی کولاو یې دا خبره مخې ته راوړې ده ملګرو چې یاره وجه څه ده چې 15 میاشتو کې د پاټۍ چې زما کوم کسان دي نو هغوی د اوسه پورې پاکستان کې سیستم ټیک نه کو چیرې زه پاکستان ته راشم بیا دغه چې کومه ګیله ده نو دا یې خصوصا د خپل رور نه کړې ده ځکه ملګرو چې دلته دا هم ویلې کېږي چې مریم نواز او نواز شریف دا دواړه چې کوم دی د سیاست نه فارغېدو والی دي دا هم ویلې کېږي ملګرو چې د بلاول صاحب نه خبره لاړه یو طرف ته شوه د زرداري صاحب نه هم خبره یو طرف ته شوه او اوس دا ویلې کېږي چې روان چې کوم شهباز شریف صاحب دی نو هغه کېدی شي چې د ملک وزیر اعظم شي ځکه چې شهباز شریف صاحب یو داسې انسان دی چې ته ورته کومه لاره ښیې نو عقه لار باندې درسره ځي نو دا ویلې کېږي چېرې نواز شریف صاحب ډېره غټه ګیله کړې ده چېرې په 15 میاشتو کې د اوسه پورې تاسو په پاکستان کې سیستم ټیک نه کو چېرې زما چې کومې لارې دي چې هغه اسانې شي او زه پاکستان ته درشمه دلته خو هغه ته پته ده چېرې تر څو پورې لاره اسانه شوې نه تر څو پورې ما ته کلیرنس نه میلاو شوې چیرې اوس راځه اوس تا ته موږ قالینونه غورو ټول پاکستان به ستا استقبال ته راوځي دلته د عوامو چې کومه رایه ده نو هغه هم ستاسو د مخې ده چې چا ته وایي چېرې ته به د نواز شریف استقبال ته ودرېږي نو هغه وایي الله دې پاکستان ته راولي نو د دغه نواز شریف دا کوشش دی چې یاره شهباز شریف له پکار دی چې کم از کم د دې عوامو په زړه کې لږ محبت برابر کړی وی او زما چې کوم ترتیب دی نو هغه برابر کړی وی چې زه وطن ته درغلی وی خدا خو د سیټ او د کرسۍ جنگ دی نو شهباز شریف صاحب هم هغه هم په دې کې دی چې یاره زه دې را روان چې کوم وزیر اعظم دی هغه دې دوباره جوړ شمه نو نواز شریف صاحب دغه چې کومه ګیله ده نو هغه مکمل واضح مخې ته راوړې ده بل طرف ته دا ویلې کېږي ملګرو چې سبا کوم 18 تاریخ دی نو په 19 تاریخ باندې د عمران خان پیشي ده سبا 18 تاریخ ډېر زیات اهم ترین تاریخ دی دا هم ویلې کېږي چې عمران خان به غالباً چې د زمان پارک نه سبا راځي چرته بنیګالا ته کله چې هغه بنیګالا ته راځي نو دلته کې د پی ډی ایم والا هم اوسان خطا شي ولې خطا شي چې کله هغه بنیګالا ته راشي نو دا ویلې کېږي چېرې د اهم شخصیات چې کوم ملاقاتونه دي نو هغه د عمران خان سره کېدو والی دي او هغه به د عمران خان سره کېږي نو د دوی هم دا سوچ دی چېرې عمران خان دا ویلې کېږي چې په 18 تاریخ باندې به عمران خان راځي بنیګالا ته او دا ویلې کېږي چېرې د ماسخوتن یا د ورځې ډیر اهم ملاقات کېدو والی دی که چېرې عمران خان په 18 تاریخ باندې راغلی
او دغه ملاقات ووشو نو بیا به ان شاء الله العزیز الله رحم وکي بیا به عمران خان چې کومه گرفتاری ده نو هغه بنی اول خو هیڅ پته نه لګي چې گرفتاریږي او کنه خو د 19 تاریخ چې کومه ورځ ده او د عمران خان چې کومه پیشي ده نو دا ډیره اهم ترین ده دا ویل کیږي چې را پسو کې 95% چې کوم چانس ده نو هغه د عمران خان د گرفتاری ده نو اوس ګورو ملګرو چې عمران خان سبا راځي او قبل ورځ راځي نو تاسو وای ملګرو چې 19 تاریخ باندې به عمران خان گرفتار شي او کنه خپل رائے را سره په کمنټس کې لازمی شریکی دغه یو سو اهم ترین خبرونه چې تاسو سره مې شریک کړل چرته مې الله مخاد آباد او خوشاله ساته اخر کې او واس پاکستان زنده آباد مسلمان زنده آباد تل دی وي آباد دی وي زمونږ وطن پاکستان دی او مسلمان دی دی الله پامان.